السلام علیکم ګرانو او زرتانجه دې خوږو زګونکو خوخه خوشاله يم چې یو زلبیا د نهم سیم د کیمیا په درس کې زار از محمد ریاض تاسو ملته کوم لکه څنګه چې ټول خنزي تړل شوی دی او شپې ته سلنه درس په خنزي کې وایل شوی دی مونږ د شپې ته سلنه غواخه درس تجربه انور کو نن از مونږ د درس د نهم سیمه کیمیا راغله ا نو هم سیم کې مې به ان شاء الله د دې درس راټو زمنګ د درس عنوان دی وظیفوي ګروپونه وظیفوي ګروپونو تعریف ترازو چې وظیفوي ګروپ څه تعریف لري عنوان دی زمنګا وظیفوي وظیفوي ګروپونه تعریف به په دي شکل کوم چې اته میا دا تمنو ګروپ چې په یو مرکب باندې نسب شي او یو یو نووې مرکب جوړ کړی چې کیمیاوی او فزیکی خواص یې یو د بل سره فرق ولري بالکل فرق لري د لمون وظیفوي ګروپ یعنې کچې ته په مونږ په یو مرکب باندې وظیفوي ګروپ نه سبکو نو بل مرکب لاست راځي چې هغه ته مونږ د هيدروکربونو مشتقات ویل کیږي یعنې هيدروکربونو مشتقات هم ورته ویل شو وظیفوي ګروپونه د انا اصول دشمیر لمخي په مختلفو بارخوندیو شول شو دي فرض مثال اکسيجني مشتقات یا اکسيجني وضي په یو گروپونه نيتروجني سلفردار او هلوجندارونو داسينور چون دن هم سیم کیمیا دا نو صرف دلته يوازي اکسيجني مشتقات سه موږ بحث کو او پای باندې موږ غغيغو او باقي نورو وضي په گروپونه ان شاء الله تعالى د دولسم سم په کیمیا کې کی بتاسم ول ولې موږ د 12 چی اکسیجنی وظیفوي ګروپونه په مکمل ډول سره راواخلو موږ یو شارټ کټ جدول اخلو موږ د ځنی د اکسیجنی مشتقاتو د اکسیجنی مشتقاتو یي اکسیجنی اکسی وظیفوي ګروپونه اکسیجنی وظیفوي وظیفوي ګروپونه ګروپونو جدول من اول مشتقات ذکر کوم مشتقات نو وظیفوی گروپ وظیفوی گروپ فورمول او مثال پکېژنې مشتګادو کې منځ سره لمړنې وظیفوي ګروب چې کم دی هغه الکل دی الکل د الکل وظیفوي ګروب او اچ دی او اچ یا د هيدروکسیل وظیفوي ګروب جوړ دی فرمولې منځ سره ار رابطا او اچ دی او مثال منځ سره ار رډیکل دی د هيدرو کاربن رادیکال د نه کی چې رادیکال چیسته وایې کې چې د هيدرو کاربن د مشبو هيدرو کاربنونو څخه یو تم هيدروجن کم کړو ندی لم منګلم مربوطه رادیکال لاست راځي فرض مثال منځره دي مشبو هيدرو کاربن منځره میتان دی منځره د میتان فرمولې سي چالو سي چالو یو مشبو هيدرو کاربن دی ک منځ د مشبو هيدرو کاربن څخه یو تم هيدروجن کم کو hydrogen كم کو نمنګتا مار بوتا سیج دري راست رازي چي د اور اډيکل د انمي دي میتايل نو کچې د امنګ د دي راډيکل پر زې باندې ا خپل راډيکل و زکو فرض مثال دلتاو ګوري دلتا د کتاب کې مثال ورکنده کتاب مثال ورکو سیج دري رابطه سیج دوا رابطه اوچ ایتایل الکول يا ايتانول دوم اکسیجيني مشتق د جملې څخه منسر چي دي ايتر دي ايتر ايتر دي لولې اکسیجيني مشتق وي که ب موږ څوک دا پوښتنه وکړو چې د لولې اکسیجيني مشتق وي زکه چې په دې کې اکسیجن ده کله چې اکسیجن پکې دي نو زکه وتا اکسیجيني مشتق وي دوه منسر ايتر دي ايتر هم د اکسیجيني مشتقاتو جملې څخه ده منسر واظيفي گروپ د ايترو او ده او عمومي فرمولي منسر ر رابطه او رابطه ار ده او مونږ کې چیرته پيترو کې به متناظر اتر او غیر متناظر اتر راځي کې چیرته دوار رډیکل یو شانی متناظر دی کې چیرته دوار رډیکل یو شانی غیر متناظر دی اپه ار زبر باندې خو دل کېږي خو صرف زمنګل تا اکسیجن مشتقات نه د کوم پام دی باندې باس کو فرض انسان مونږ مثال رواخلو سيج 3 رابطه او رابطه سيج 3 د دې نوم دی دای دا دا میټایل اتر دای میټایل اتر. دا اتر یعنی دوا د میتایل گروپونه په کې راغلي موږ ذکر تا دایم میتایل اېترو ویاله بل اکسیجن مستقل جمله سره موږ سره الډیهاید الډیهاید د الډیهایدو گروپ موږ سره سی ایچ او دی سی ایچ او سږ سیچ ولې کی داسم لیکلای شي داسم لیکلای شي ولې کی چې سی رابطه سی ډبل رابطه او رابطه ایچ

كيتون د کيتون وظیفه ګروپ ا سي ډبل رابطه او رابطه او فرمول من سره ار رابطه ار رابطه سي ډبل رابطه او رابطه ار دي کچې دم په دکی مثال وزکه مثال راوډو د مثال د لاس تر راوډل لپاره موږ درېکل په ځې خپل قيمت وزکه فرض مثال موږ سره رېډیکل دي سي ذري ميثايل سي ډبل رابطه او رابطه سي ذري د دې نوم ده دای ميثايلم كيتون بل اکسیجنی مشتامل سره تیزابونه دي تیزاب تیزابونه د تیزابونو وظیفوی گروپ من سره ار سی او او ایچ یا دا سیمله کله چی سی او ایچ یا دا سیمله کوي چی سی ډبل رابطا رابطا او رابطا ایچ رابطا ایچ دا سیمله کله شی او فرمولې راشه دي چی आर رابطا سی او او اچ دی فرمول شو در رادیکل بجې کوم چتا سی درېو لګاو سی او او اچ دا مونږ سره اسټیک اسید دی بل اکسیجنې مشتک چې مونږ سره کوم دی هغه اسټر دی اسټر دی اسټر ووځي په ګرو مونږ سره رابطه r de. c دبل رابطه اور رابطه اور رابطه r او فرمولې موږ سره بدیوولې c دبل رابطه اور رابطه r دا موږ سره فرمولې کیچته د r په ځای خپل کیمو تونه وځکو c3 رابطه c دبل رابطه اور رابطه اور رابطه c3 دای میتايل استر دا دا موږ سره چیشو اکسیجنې مشتقات یعنی په لنډه ولېو شارټ کټ په ډول باندې وظيفوي گروپونه هغه گروپونه تلکیږي چې یا اتم یا اتمونو گروپ چې په یو مرکب باندې نسب شي او د حقيقي کیمیاوي او فزیکی خواص فرق کوي نو یو مرکب جوړ کیدلم ووظيفوي گروپونه داسور له نیقاب مختلف ورخښل شي اکسیجنی مشتقات نیټروجنې مشتقات د سلفردار مشتقات هلوجندار مشتقات داسنور او موږ صرف د نه هم سم په کیمیا کې کی د جدول کې آګه منلچي اکسيجني مشتقات رګي او ماغه څخه داونه وکړه او دلته مولیکل نو تا تاسو اخلي باقي درته بیاس ښه ګران شاګردانو بل یو شارټ کټ وڑکه عنوان د الکل من سره الکل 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 تاريب داز کې چې دا اکسيجني مشتقات دي ولی په خپل ترکیب کې اکسيجن سره اکسيجن لري دا الکولو عمومي فرمول منځ سره فرمولي ار رابطه او اچ دی او وظیفوي ګروپي د فرمول شمن سره فرمول او وظیفوي ګروپي وظیفوي ګروپي منځ سره او اچ دی او د نوم ورستاده د نوم ورستاده او ال دی او ال یا موږ بیاو میتانول ایتانول پروپانول بيوټانول پنتانول ناخره کې او ال راضي او همدارنګه عمومي فرمولي موږ سره عمومي فرمولي موږ سره سي ان اچ دوا ان جمع ياو او اچ دا موږ سره عمومي فرموله پله اندازه ولتني یادونه کو دا سره موږ سره अल्कोول شو अल्कोول اكسجيني مشتق دي فرمولي آر رابطه او اچ دي وځي فابي گروپ یو او اچ هايدروکسيل دی او دونو مرسته تر او ال دی او موږ فرمول موږ سره سي ان اچ دو ان جمع دو دی یو سي ان اچ دو ان جمع یو او اچ دا موږ سره الکول شو اکسیجن مشتګ زکه ته په خپل ترکیب کې اکسیجن سره دی نو دا موږ سره الکول نه شو کولون شاګردانو منګ راخلې دی اصول کلون نمونه ذکر کو چې څنګه یې نوم اخیسته لې شو ا بیا بعدين به نو میخدن لزو منګ سره دال کول مهم فرموله ار رابطه او اچ ار رابطه او اچ کچې ته منګ سره فرض مثال سی سلور وی میتان د دې نوم د منګ سره میتان میتان د دې څخه یو ټم هډروجن لري کو من پیو هډروجن کو او جامو سره او ایچ کو او ایچ مربوطه الکل استرازي چه لاسترازي الکل استرازي دي خو وګوري دغه چې یو ایچ من پی ساده بسیج درېشي د ایچ په ځای موږ سره چه سره جام کو او او ایچ مربوطه الکل د دې نوم میتان دی د میتان اخیری توره e د دې د میتانول چې مونږ درنه میتا میتانول د دې اخیری تور اے ان ای ده اے ان ای د دې اخیری تور اے ا ان او ال ده مونږه د ای په आवाज باندې پدې کې پدې نوم کې د ای په आवाज باندې چې وزن وک او ال وزن مونږ له مربوطه چا لاستراغه الکل لا سره له دوم بل مثالې ورکو پدې مثال موږ سره بل ا سي دويچ پینځه رابطه کې چیرې د دې څخه دا یو هائیډروجن لری کو او پرځای باندې او اچ نصب کو پنجې کې عنصر رسي دوا اچ پینځه رابطه او اچ جوړک ایتانول یا ایتایل الکل تدین موږ سره ایتان دی ایتان ا دیم سره ایتانول ایتان ایتانول اندلتا اے ان ای دې ودلتا منګویلتا سره جمعک او دې ایتوري په ځای موږ سره دلتا نلشو اے ان ای, ای, ای او ال شو دې ای دې تور په ځای موږ سره او ال جمعک پینځه کې موږ سره یو ایتانول شو نو مختلف دي میتانول ایتانول کې چې تاسو د الکان د سلسله دی هغه نمونه زده ویناو مشکل به نشتا فرض مثال موږ یې چالهاس مرکبونه ډیر مهمه دی دا تیر درسونه کې تاسو ویلي چې میتان ایتان پروپان بيوتان پینتان هگزان نونان دکانان دکاندا چنور کچې داسه زی اینده یو درسونه تاسو مشکل لري فرض مثال په یوه کې موږ د ای تورې په یو بدلو موږ لې الکول لستره کوي د الکولون دلکه میتانول ایتانول پروپانول بيوتانول پینتانول هگزانول نونانو دکانولو داسي نور دا وخت له تاسو گران شاګردانو وزمنګه بحث د الکل په نومي خودنه بند انوانز به د الکل نومي خودنه د الکل نوم اي خودنه خوګو زده کول کو د الکل نومي خودنه په دوا مرحله کې مطالعه اول اول د الکل ماملينو مي خودنه ادهم د الکل او یفاق نوم اخودنه اولی معمولی نوم اخودنه سیمپل دا شارټ کټ دا ډیر سخت نه ده صرف به مونګه دراډیکل نوم دراډیکل نوم جمع الکل دا موږ سره معمولی نوم اخودنه فرض مثال سیچ دري او اچ د دې نوم سره میتانول میتانور میتاایل الکل مغ بازار دي کله معلوم د دې نوم سره میتاایل میتاایل به ذکر کو میتاایل میتاایل او د چیش کلمه و سره راړو د الکل کلمه و سره راړو نو مغ سره چیش میتاایل الکل د عامولي نه مخ ودنده بل مثال ګوري سي دو اچ pinză rabeta o h ta dinum kalu ta dinum de, -de mung sara de radical num mung sara che de ethyl ethyl alcool ethyl alcool for de misal anda c c h 3 rabeta c 2 rabeta c 2 OH propanol ia propyl پراپایل الکل دا موږ سره معمولی نوم یخذنه معمولینې موږ درنه تشریح کړو از راځو ايوپاگ نوم یخذنه د الکلو ايوپاگ نوم یخذنه ايوپاگ نوم اخه ده پای پاکنه خو ده نه کی باید موږاسو قائدې په یاد ولرو تر څو موږ سره و سر پاینده پا درسونو کې هم کومک کوي اول دا دا پاکدنه خو ده نه لپاره باید دا مسالې موږ په ذهن کې وینو آینده موږ سره بیا مشکل نه وي اول دا چې وګد زنجیر به انتخاب وو وګد زنجیر با انتخاب وو او قوت زنجیر به انتخاب وو دوهم دوم داهه چې شماره 10 غي کاربن نه شروع کوو شماره داهه ری کاربن څخه شروع کوو کوچی او اچ ته نځ دی وی او اچ گروپ ته یا د هائیډروکسیل گروپ ته گروپ ته نج دیبي دريم لمړې لمړې د تاویز تاویز نوم د الپوباده تورو په ترتیب سره ترتیب سره اخلو اخلو او سلورم د ټول د ټول زنجیر نوم ذکر کو نوم ذکر کو او پینزم د او ایچ ای هائیډروکسیل د ګروپا شومارا ذکر کو د تاسو واخلی چې به مثال لړښ راځي اوس وګورئ چې مثال مونږ په دې مرحله چې دا به تعقیب کو مونږ بعد مثال لم ډیر پاسانې باندې واخلو فرض کې مثال مونږ سره سيج دره رابطه سيچ rhabithoch rhabithch rhabithbr rhabithch rhabithcl rhabithch dre دا چې مثال لږه سو د یماله دای په طریقه باندې د الکلونو واخل نو د نوم د اخیسل لپاره تاسو تر تیاره قاعده موجوده وي د قاعده څخه په استفادی اغمر حاله وبدي تعقیب کیو نو به واخل او لازمون ګیل اوږد زنجیر انتخاب او خطر مستقیم زنجیر د اوږد زنجیر انتخاب یو او کوم زنجیر کوم زنجیر لویل کیږي هغه زنجیر ته لویل کیږي کوم کې چې د کاربونونو تعداد ډیره د چاشي د کاربون تعداد ډیره دغه زنجیر دوه ګت زنجیر پر نوم باندې ییږي دوم دا مونږه شماره د هغې کاربون څخه شروع کوو چاته چې او ایچ نښ دی ویه هائیډروکسیل نښ دی وی نو مونږه یو ګورې د دې نه اول دوه په دوم کاربون باندې هائیډروکسیل ګروپ راغله که د دې خونه دا شماره ذکر کوو یا دوه دری څلور په څلورم کاربون راغله نو منګ بای شماره د دغه ځخه شروع یو 2 3 څلور پینګ شماره هم ذکر کرا بل برحال منګ لومړی دا تعویز نوم دالی په بعد د تور په ترتیب سره اخلو د شماری په موجودیت کې نشماره و هم سره ذکر کې فرض مثال منګ منګ تروال دے 3 برومو او بل څلور کلور دے نو اول بیمخ کې دا کې سی اول بیمخ کې دا به ستاسو شروع کیږي نو منګ یو چې دری برومو دری برومو سالور کلورو زکه تا لورم بیا به سي شي شروع کیږي سالور کلورو ټول مرکم من سرا پینتانول دې چه دې پینتانول پینتانول خو که مڅه پینتانول دې من ویل چی په اخر کې موږ د چی شماره ذکر کو دو اچ د گروپ یا د هائیډروکسیل د گروپ شوماره به هم تر ذکر کو دو پینټانول دو دو پینټانول ولې دومره سره ذکر کړ چې د هائیډروکسیل گروپ دوهم کاربن باندې راغله او کچې ته داسی چې راو ست سیج دی رابطو اچ دغه ولې شوماره نه ذکر کو دلته ضرورت نشته یو همغه یو پینټا میټانول دی شوماري له ضرورت پکې نشته فرض مثال من کو مهالي مثال ورکو یو کلر یا کریا ده پاري کي فرض مثال يوه احمد نه کومغه د احمد را بلو کومغه يوه احمد ته چې احمد د څوک د جراش خو کې چیرې په یو کاریا کې سو احمد وي بی نو به به موږ د پاره خیر او شرف هم خماخ هم غز ذکر کوو ولي موږ یو چې سارن دوال احمد از زمنګ د ترز وي يا یو تخلوص ونو به هم سره ذکر کوو نو دلته موږ شماري له ضرورت ځکه نشته چې ما یو میتانول لذي شمارځ ذکر کو او په دې ته کې مزهه شمارځ ذکر کړه چې مون ویل چې دغه هيدروکسيل گروپ په کوم کاربن نصب دی چې د کاربنونو تعداد په کې لتا ډېر ده دا اخلي ها ګرانو خوغو ز د کو خو دا لو کې چې په درس پوه شې بی د نن د بار از مونږ درس هم نمره راتلن کې عنوان بزمنګه میتانول میتیل الکولي او که جون باقيو پاغي باندې به بحث کو نند پاره طيب